امراچ په کاور دی په کرو کا زبر ومانه دا مو یې مونډا یې مور په دا کا سند چې دا ته په چلا پکې نه شي امرون تاسو ولای واجا چې ګړې دې په نو کا کنه په کرو کا دا کو له ګوز مو په دې وخت وړا کرونا شو را یو سر دې مت کې رو واه په کرو ته دې شو را دا مو یو وای باندې جوړ کو کدا سه مت کو دا سه جو کای دې یې مانو نه وسل ما نه نه زنه دا رو ته کوي و نن نه ورته دا تاره کوم څو په لایم چې کاوړی کوي او کاستوی په چشباز راوډو را مشره چې په چل کې پروتای مړه په کې پروتو په دا دې نه مونوي چې نن نه ورې به په جمعات کې ځا خبره کاو او په پټی کې به یې کاو چې مران زنده باد ولا مرګ ته مشارک دی یو جوړو دا ری چې نه پور نه راي په دا کې نه مو خار دی په دا کې کوم زنا دم ته دې نه ورای کا مشره نه ویني دې دې دا ګرو کایو په دې مې ورو کایي و دا چې نه کې درا کې ټول نه لري منځوره چې دا امریکا او ټیو هغه ودر دای په موږ نه وای مال جوړ کړای نه نن نه ویله دا سوله تا کو چې خلاصې ونه نور شو چې شای راي په وره شیبو یو په وره زم نو په کورونه کې خپل کولا وای یو ما نو نه را وای یو ولا چار کړه را کړه بارا وای دا چې په چې ګوای ور شو لا کا څنګه مخ کې وو چې خار کې مو یې چې واګی دا نو مخ خاطر کې چې ځما شتا و چې ری شان ونه نور شو نه نور نو خپل حق دی که بیا حاکم نه نو بیا خو ملت تا کوي څه دته تا بردونه ترې بردونه بردونه نشته کسان دا چې پنجوب دې تر پامبات کې ولر درڅ کم ډیر یو نه خو موږ له شی وی موږ چې تا دا د کوم ژوند دی راي خو لاټه کې موږ د کې په چا پړه کې غلای شو را چارج کې دونګالای ګرن